ستا ورغاوني تمو کړی بیا قیام دی ستا ونری سیمی هری برخی تمو پا د ښاري ښکلا رامنځته کولو او د تاریخي او کلتوري ارزښتونو د ساتلو په موخه د کابل ښاروالۍ د کلتوري چارو ریاست له لورې د تاج لند ودانیز شرکت په مرسته د حاجي محمد یعقوب څلور لارې د ښکلا چارې پیل شوې. د کابل ښاروالۍ د کلتوري چارو رئیس قاري ولی ګل جواد وویل چې د ښکلا پروګرامونه د تاریخي، اسلامي او کلتوري ارزښتونو د ساتلو په موخه پلي کېږي، چې یو له هغه یې د معمارۍ پخواني او اوسني سبک ته په کتو د حاجي محمد یعقوب په څلور لارې کې د 8 متره په لوړوالي او د 2.5 متره په پلنوالي له داخلي تولیدات څخه به ګټه اخیستو د ښکلا د یوه سمبول جوړول شامل دي. الحمدلله که ما توانستیم امروز یک بار دیگر یکی از زیبایی های شهر کابل را تهداب گذاری بکنیم. در یکی از چهارراهی های مشهور شهر کابل، چهارراهی حاجی یعقوب که یک نیاز مبرم بود به خاطر زیبایی در این چهارراهی، بناهن هدایت جناب شاروال صاحب بود و ریاست امور کلتوری اقدام کرد، امروز سنگ تهدابش گذاشته میشه و به زودترین فرصت انشاءالله به اتمام میرسه. اعمار این نماد زیبا منطقه یک زیبایی خاص خود را میگیره. مصارف از این ساختمان و این چهارراهی توسط شرکت ساختمانی تاجلند صورت میگیره که ما از اینا قلبا تشکر میکنیم. د دې سمبول چارې به تر 2 میاشتو پورې د شاوخوا 1 میلیون افغانیو په لګښت بشپړې شي. د ښاغلي جواد په وینا د سمبول د جوړولو سربیره د یادې څلور لارې د ښکلا په چارو کې د زرغونې سیمې جوړول، د زینتي بوټو کینول، د ښکلا د څراغونو نصب او د کټارو رنګول شامل دي. په دې کار سره به ښاري ښکلا لا ډېر او د ښاریانو په رواني دید کې به غوره بدلون راشي. ورته مهال د تاج لند ودانی شرکت رئیس حبیب الله صمدی وویل چې د ډیزاین له مخې به د یادې څلورلارې د ښکلا چارې په بنسټیزه توګه ترسره شي. نوموړي د کابل ښاروالۍ له پلانونو ملاتړ څرګند کړ او ژمنه یې وکړه چې له کابل ښاروالۍ سره به په نورو برخو کې هم مرسته کوي.